په دنیا کې په ژوند هم منافقانو دا کوشش کولو چې مونږه مسلمانان په تیاره کې وساتو، خپل ځان او مال ته نه بچ کو، نو د مرګ نه وروسته به بیا څه چل کی. خبره د انسان خو د دنیا نه ده، خبره خو د آخرت ده. نو دنیا کې د ځان بچ کو، نو د مرګ نه وروسته به څه چل کیږي. بیا معامله خو ټوله د مرګ نه وروسته او د آخرت ده. او بیا آخرت که تاسو خیال وکړئ داسې شی دی چې الله دې امان راکړي، اډو څوک وینه نو رشوت نشتا، شفارس نشتا، رور نشتا، پلار نشتا، دوست نشتا، عزیز نشتا، تربور نشتا، خزه نشتا، سوا د خدای نه بل شی نشتا. نو تب راز پټ څنګه وساتي؟ قرآن کریم کې راځي تب چالاکی کوي، په چالاکی هم کار نه کوي. اوس چالاکی خو به د داس چا په مخ کې وکړي که نه چا پې دوکه کړی، نو د خدای مخ کې به څنګه چالاکی؟ او د خدای مخ کې څوک چالاکی کولی شي؟ الله فرمایي بل الانسان علی نفسه بصیرة ولو القا معاذیرا. آر سړی ته دا خپل ځان به معلومي، دته به پته ولو القا معاذیرا، اگر که خدای ته ډېر عذرونه پیش. الله به وایي دا ستا نفس تا ته پخپله معلوم دی، دا ستا ځان تا ته پخپله معلوم دی. که یقین دې نه راځي نو خوله به وله بند کړي او لاسونو ته به وایي چې وایي په تاسو دنیا کې څه کړي. دا زمونږ لاسونه به شروع شي، یا الله دا یې کړي، دا یې کړي، دا یې کړي. سترګو ته به وایي په تاسو یې څه کړي. زمونږ سترګې به څه وایي؟ او بیا په پاکستان کې به زمونږ سترګې د څه شي ګواهي ورکوي؟ کومې سترګې چې شپه او ورځ په ملک د غونډسکو تماشو ته ناست. پاکستان وګورئ نن د خدای په عظیم قهر اخته دی، شپه او ورځ د غونډسکو تماشو ته ناست، جنکۍ ورته ناستي، ښځې ورته ناستي، ماشومان ورته ناست. هلکانې وګوره وړوکي وړوکي ریډوګانې په لاس کې نیولي، په لاره ځي او غوږ ته یې نیولې. هلکه دا څه کوې؟ وایي جي مې چاورم، مې چاورم. ته د امیر صاحب په بمو لګي مې چاورې. جماعت ته ولې نه ځې بدبخته؟ قرآن ولې نه اورې؟ حدیث د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ولې نه اورې؟ بدبخت قوم، د خدای په قهر اخته قوم. دغه سترګې به خدای له څه جواب کوي چې کومې سترګې 24 ګنټې د غونډسکو تماشې کوي؟ بیا ملکونه وګوره څومره اهمیت یې وله ورکړی. کرکټ میچ پاکستان وګټل، نو د پاکستان زلمی چې دي دا په جامو کې نه ځایږي چې د کرکټ میچ هم وګټلو. د کرکټ په میچ ګټلو کار نه کیږي، هندوستان ګټل غواړي. د کرکټ په میچ ګټلو کار نه کیږي، بیت المقدس قبله اول د یهودو نه آزادول غواړي. کرکټ ګټلو کار نه کیږي، انډیا ګټل غواړي، روس ګټل غواړي. کرکټ دی وګټل نو څه ملک دی ټیپر، نو بیا جنکۍ ورته وړې وړې کاپای راوباسي، نو بیا د هلکانو نه پې نوټ څه شی اخلي. دا د چا لوڼه دي؟ هندوي دي، سیکړی دي، یهودړي دي، انګریزړي دي. دا د غاټو غاټو مسلمانانو لوڼه دي او پردي هلکانو نه په ډایري کې دستخط یې اخلي چې دا به ستا ریکارډ ما سره پروت. زما لور پردي هلک له کاپی راوباسي او هغه هلک ته وایي چې ستا ریکارډ به ما سره پروت. دا هغه ملک شو، دا هغه وطن شو. نو زمونږ سترګې به چې څه وخت کې خدای ورته وایي چې دوی په تاسو یې څه لیدل، زمونږ سترګې به څه وایي؟
عزیزانو عرض دا چې دا ټول یو خوب دی نن دین چې دی یو خوب دی آیا بزرگ وی زندگی خواب ہے دیوانے کا زندگی خواب ہے دیوانے کا نہ سمجھنے کا اور نہ سمجھانے کا ژوند د لیونی خوب دی نه په خپله پوهېږي او نه بل پوهولی شي زندگی خواب ہے دیوانے کا نہ سمجھنے کا اور نہ سمجھانے کا وہی زما عزیزانو دی مخ کے آیات کے اس خبر را روانه ده اور سړی تبا آئینه په لاس کې ورکړې دا سی ورته زم ګورم او تاسو ورته وګورئ چې زما سحال او ستاسو سحال د دې په بدل کې چې زه وایم چې دا شی غلط دی دا غلط دی دا غلط دی دا غلط دی تاسو پروګرامونه جوړوئ چې دله کومه ګوله تیاره کړو چې دی پې ولو چې غلی شي او مونږ ترې خلاص شو عزیزانو زه یو انسان یم زه به مړ شم زه به مرم یو ورځ زه پیدا مرګ لرم خو د خدای دین په چا پورې موقوف نه دی کم نشتر یا کم ستنه د کونینو چې د پاکستان قوم نن ملیریې تبې نیولی دی که زه ډاکټر یم او زه مړ شم الله به بل ډاکټر پیدا کوي او تا ته به د کونینو ستن ضرور وایي ځکه چې ته به بې د کونینو ستنې نه نځي ستنې وال په یو ډاکټر یا کمپاوډر پورې موقوف نه وي هغې له بل ډاکټر پیدا شي یو ډاکټر مړ شي 2 لکه ډاکټران نوري مریض ولا بوزي چې جی دا تبې نیولی دی ستن ورته او ستن ویم درته بیا ډاکټر درته وایي چې په لاس درد کوي په دا سنبی کې درته وا نو بیا ورته بې اختیاره پرتوک پرانیزي او ځان ورته بربند کې او درته ستن دې له به بل پیدا کړي دې له به بل پیدا کړي دې له به بل سلیمان علیہ السلام چې وفات کېده اسرائیل ورته راغی تیارېږه د بیت المقدس تعمیر مې اخته کړی دی لږ صبر وکړه ورته وی د خدای کارونه په تا پورې موقوف نه دي ته به روانېږي او دې له به بل سلیمان پیدا کړي دا اتمام حجت بکی اتمام حجت دا مانا چې ته سبا ونه وای چې زه خبر نه ما ته چا ویلي نو باناونه نو په هره لاره درته لارې نیولې دي دین لارې درته نیولې په کور درته ډاکه واچئ 4-5 کسه تبلیغیانو په شکل کې درشي دروازه درته وټکي تروزی په تشو ورته لاس کې دی سوی وی جی دا یو څو ملګري دي د خدای د دین دعوت یې راوړی دی چې ته لږ جومات ته پورې راشه یو څو خبرې بس د دوی غاړه خلاصه شوه او ستا بیړي تباه شوه عمر له دې کور روان شو ستا پلار او نیکه چې راوځي نو بانه به نشي کولی وی به تاسو ته 5-6 ماشومان نو راغلي الکان درته نو راغلي او درته وی چې د خدای د دین دعوت هم راغلی نو لږ خو به تلی وی جومات ته چې دا دوی څه وایي تاسو خیال راغی نو هر قدم بیارته اتمام حجت کی چې سبا څوک دا ونه وایي چې زه خبر نه
ما ته چا ویلی نه. نو زما عزیزانو عرض داو چې مونږ ژوند چې دی دا یو ناول پوهېږو نه بیا د خپلو بدو احساس هم راته نه کېږي چې دا زه بد کوم. یو ګناه ده او یو احساس یې ګناه ده. ګناه خو سړي نه وشي خو چې دا د ګناه احساس ورته نه کېږي دا ډېره بده خبره ده. ګناه وشوه او ته په خپلې ګناه پیمانه شو. التوبة الندامه توبه وایي دې ته چې سړی په خپلې ګناه پیمانه شي به دې معاف شي. مونږ ته تصور هم نه کېږي د خپلې ګناه احساس هم راته نه کېږي. لویه بده او عظیم ظلم دا دی هیڅ چاته د خپلې ګناه احساس نه. زما عزیزانو الله فرمایي چې وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ هغه وخت کې چې دې منافقانو ته وویلی شي چې تاسو فساد مه کوئ په ځمکه کې شرارت مه کوئ شیطانت مه کوئ دوی څه وایي قالوا انما نحن مصلحون مونږ خو نیکان یو الحمدلله پلارم مسلمانو نیکم مسلمانو مونږ مسلمانان یو مونږ څه کړي نن سورلس سوه کاله رستو د منافقانو حال او سورلس سوه کاله بعد اوس یې تماشا کوئ. یو لوی نه لوی پلیت او مردار راونیسه لکه دا څه کوې ولې څه کوم بته ډېر بزرګ راغلی شکر دی مسلمانان یو پلانې دی ډېری چالاکي لوی نه لوی پلیت او مردار احساس د ګناه عزیزانو چاته نه. سار کور نه را روانو یو دوه سړي په لار راله مړزانې لاس نو یو بل ته وایي چې یاره زما دې مړز په نن کمال اډو مخې نه اړو زه داسې خپه نیولی شوم ورپسې ورو ورو راتلم وی دا خبرې د څه شي برکت دی چې آرام ته یې نه پرېږدم د شپې مې ملاس کې نیولې دا داسې وی ارامي شی دی چې آرام لی پرېږدي بیا بې غیرته شي جنګ نه سوچ مې کولو چې خدای دې خراب بدبخت و ظالم تعذیب د حیوان حرام دی 24 گھنٹے پلاس کے مرض نیول او ځان ګرولو قدر ته هم نه پرې ښودل د دې ګناه به پچای د دې ګناه به په ما نه د دې ګناه به د وخت په حکومت والله که د دې ګناه په ما ویلي دي علماء خپل فرض ادا کړی دي په هره زمانه کې د دې ګناه په حکومت وخت دی د لوی دلیل شتا لوی دلیل عمر فاروق تقریر وکړ او صحابه ته وی چې صحابه واوره زما دې په خدای قسمی که د دریای دجله په غاړه یو سپی د تندې مړ شي اوم به هم تپوس الله د حضرت عمر نه کوي دریای دجله عظیم دریاب دی او د هغې په غاړه چې سپی د تندې مړ شي عمر فاروق وایي تپوس به خدای زما نه کوي چې ستا په دور حکومت کې یو سپی ته ولې دا تکلیف شوی او چې د تندې مړ شو
د چا په دور حکومت کې چې د سپو کاړې لګي او سپي جنگيږي، د چا په دور حکومت کې چې د مړزانو کاړې لګي او په 15 او 10 زره روپے شرطونه یې خوي، د چا په دور حکومت کې چې د اسونو ریسونه کیږي لکه په لاهور کې چې کیږي، حیوانات سره چې دومره عظیم ظلم د چا په دور حکومت کې کیږي، الله به دا غیر تپوس داغه وخت د حکومت نه کوي. ما په خبرو پوهیږئ؟ معنا به نه کوي، معنا به اعلی تپوس کوي چې زه حکمران یم، زه حکمران یم او زما په دور حکومت کې چاته دا تکلیف وشي زه بیا ذمہوار. حکمرانی خو دیتا وي، حکمرانی دیتا نه وي چې یو سړی 24 غنټه د ملک د آبادۍ او د ملک د تحفظ او د سالمیت سوچ ور سره نه، بلکې 24 غنټه ور سره سوچ دای چې زه به څنګه باقی پاتې شم، زه به څنګه باقی پاتې شم. د ملک خدمت خدا سے نه کیږي. عزیزانو د امیر المؤمنین عمر فاروق زمانہ دا د شپې راوته په خار کې گشت کوي، یوازې نن به د شپې د تاڼې او تاڼېدارم یوازې نه روزي چې سو پورې غارت ور سره نه چې جای امیر المؤمنین یوازې راوته او د شپې گشت کول. سورزم کا خیال کړی زمونږ د صدر صاحب په سایکل سور شوی نو فوټوی چې په اخبار کې راغی نو مونږ چای هاي په سایکل سور نو مال مونږ په خرسوري گو خیر دی او کده په سایکل دا خبره ده. خبره دا هغه چا کوا چې څوک د بدې ورځې سار مزدورای ته په سایکل ځي، خوارای ته په سایکل ځي. سایکل خو بیا هم خشه دی، وای دا هغه چا چې بیگانه روټۍ ورته ښځه په پیسکه پورې وتړي او سار د ټاټکي مزدورای ته روان. خبره دا هغه خلکو کوا او 25 روپۍ بیگاله په ټاټکي لسم چت خېجولو باندې وګټي او مازیګر چې کور تراشي ماشومې نه جوړي چې ډاکټر لایبوزي ماشوم نو اسی ټیزن ډاکټرم 100 روپۍ فیس دی. و یا رب چه حکمت است که ناکساں کساں شدن به حکومت پاکستان هم بابوان. دوار دی چې موله اومږي د ډاکټر سره عام راشي بورډ لګي فیس علی او مریضان ګو نو 10 روپۍ ډاکټر فیس والی او د شپې تو ورته دارو لیکي او اغستی 25 روپۍ دی کیږي بچ خلک کوئی غلا زیات شو غلا نه زیاتی که غریب سره غلا کوي اخلوی مجرم دی او که د بنگلو سے دو والا غلی نو هغه څنګه دي شریفان دا په بنگلو کې چې اوسېږي دا ټول رشوت خواره او د قوم وینې او زوی سکلو خوړلو والا په ټیکو کې کمیشنونه څوک دي लाइनों अचोलो की कमीशन चौकली शुक्राना दी जमी दाखिला करे तक कार देने दी कड़ी दा चौक कई प्लंटर लांदी चनास्ती वगत सवाली हम मुअज्जिजीन शू और चिदबा दे औरत चाद स्पेगलाओ करा काफिर शू काफिर दुआरा दी जान बपाके ना
کزا کمیس میں پلیت تے نو تا پرتگیستل ہے پلیت کزر و تای دا پار اغلا کم تا خزان بر سرائی میں خساتلے دا تا دا غیر دا پار اغالی زکا چی دا غیر اخراجات نپورا کی پلیت تیل دی دا سپین خرپ زامنو کی بخاو خراب نلٹے وہ یو شے دی دا موئی دی دا مردار دا دا غیر دی من چڑی پان خلق چڑی پلا کم دے دی چڑی پان خلق تا معزز ماتو من سر یوسی گیا آگا چه گوری سیبا خزا بے پا ڈگ ڈگی سورا کی آگا ورز میوی مائی دا سچل دے وی جی دا جنہ جوڑا نوا لویا بورا دا آگا وی جوڑا نوا جنہ جوڑا نوا لویا امبر دا پندو دا میخی عمر بورا وا دا جنہ جوڑا نوا دا آگا شرمی دی دا دوی پسٹونو دا درین ورزی تبی ورکی ڈاکٹر لمزی دا خروس گوره یو دے سٹنا یو اختراع چکاوا او مریض لے پٹوٹا کے تڑا تبا بیزی دا غزن تنا خلق دے دا بنی آدم دی مردار من ٹولی او چوک دا امریکی خیرات چراشی زیم خورم تیم خورم زپس مکہ کینم اوی خورم او تی پا میز کورسائی کینوی چی تی پا میز کورسائی دغا خیرات خورم تا معزز شوی او زه چی پس مکہ ورطا کینم زیو خورم نظر ازیل شو کدا غل دی نو تام غل خوره و زم غل خوره و تا پا کاشوغا غلو خوره و ما پا گتا و سٹل پا غلو کی خواو خراب نہیں چی گنی دا غل دی و دا خراب دی اگر چی دا بازی سڑی غلم دیر پاکی دا آغا قوم زمازیزان عرض میں داو چو عمر فاروق گشت کئی یوازی گرزی یو جنگڑا باندے ورغے چی پکی نرے نرے فریاد خید چی نزدی ورغے نو بار سڑے ناستے و جاری عمر فاروق تی تپوسو کو چی ولی جاری ورتے سب اچھا لار لنڈا وار کار دے سدے چی تپوس کے پدیش پا اس اگا سڑی تکا سے پتہ دے چی دا امیر المومنین دے دا پتہ ورطا یا دا آغت چرتا دا خیالو چی پنیم اشپگی نے امیر المومنینم گرزی او دا ملک سوکائے کے ورطا نا حل باوے وے حل ویم وے آو وے دی جنگڑا کے دننا زما خزر داغے سے معشوم پیدا کی زدنن اتلے نشم دے ٹیم کی غریب سرین نہ چرتا دائی راوستیشم نہ ڈاکٹر راوستیشم نہ را سر سوک رازی نو جانم پا دی چی دا مرن شیدہ زما خزا چرتا امیر المومنین ورطویل چی خواہ وی یوم منٹ رامنڈا پا یوم منڈا کور ترا خزا را پاسولا چالا پاسا وی چی والے وی اللہ دا دیر لوی خدمت موقع پلاس درکا یو مسکین دے او دا خزے بال بچ کی گی او سا قجور او ستوان امزان سر روالا پا من آگے زر زر قجور او ستوان راغستی دی او مر مخ کی او خزا ور پسے دفتے منڈے ہوئے اللہ اسے ویما پا خدا قسم چی زدہ دے اسلام نم مالما نمال شرم رازی شرم کہ اسلام کا وہ خدا خلقوں کے ہو ممکن لا اسلام شتا تو خراش ہے اس پکر
خوار غریب او مزدوری او ما را پاسوا او راته وایي چې هله بجلیګر ملا صاحب ښځه مې بیماره ده او لږه د خپله ښځه دې راواستوه چې د هغې دیکبال وکړي زه به وکړم داسې وبې کړم تاسو به وکړئ په کلي کې د خان ښځه به د بشتي او د کلال د ښځې خدمت له په نیمه شپه کې لاړه شي ووایه بزرګانو تاجدونه هم کوئ منځونه خو به کوي داسې نو بیا په آرام کې هغه د ثوابه د هغه سړي خبره ملا صاحب جنتونه نشته ټول مې ویل مات کړي یو نشته دوزخ کې مې ښه سیخوالی دی تازه دی که خیر ویل ته مخکې او زه در دا لوی لوی جنډې چې په ځان ودرولې دي دا لوی لوی جنډې چې په ځان ودرولې دي او په خلوتونو کې او دعا به وکړو دعا به وکړو ته خو ورشه نیمه شپه کې وایي ښځه مې ناجوړه ده یو زنانه ورته پکار ده چې تا سره په شپه کې ښځه وبېلېږي نو دا مو وایي چې پلانې ډېر عمر فاروق ته چا وایي پلانې ډېر ښه سړی دی څه لیڼ دیڼ دی ورسره شوی دی وی نه نو بیا ورته ښه سړی مو وایي دا تجربه وکړئ په ښه سړو باندې دا ټرای وکړئ او د غریب ښځې لذي څوک د شپې لاړ به شي ډاکټر لا ورشه د شپې په 1 بجه به ستا پلار را پانسئ ډاکټر دی ته وایي ډنمارک کې 1 بجه وه د یو سړي د پیشو په خېټه کې درد پیشو بني آدم پرېږده د پیشو په خېټه کې درد ټلیفون یې وکړو ډاکټر ته ډاکټر ته ټلیفون وکړو چې راشه زما د پیشو خېټه کې درد 10 منټه کې ډاکټر په موټر کې راورسېد او سامان ورسره پیشو له ستنې منې ووالې په خوله کې ورته ګولۍ مولۍ واچولې چې پیشو په آرام شوه ډاکټر ورته ویلې چې ټیک شو جی وی بالکل وی ښه ده نو که دې ته بیا تکلیف ګنټه نیمه پس شروع شو نو ما ته به بیا ټلیفون وکړي نو زه به بیا راسم د پیشو په خېټه کې درد نن د سنډا عمره انسان لتې ټکۍ څوک وله نږدې نه راځي ورسک نه را روانم ورسک په هغه ورځو کې دا ورسک بند جوړېده انګریزانو جوړولو ښه انګریزانو زمونږ ساینسدانانو نه جوړولو د انجینیران چې انګریزانو جوړولو زمونږ چې د غشي صاحب داسې ډېر تمبو به ترې جوړ شي زمونږ انجینیران هم وګوره انګریزانو جوړولو ما نه مخکې د انګریز موټر روانو غړپ شو چې سپی په موټر ووالو او ډرایوینګ انګریز یې کولو میړه ورسره ناست غړپ موټر داسې بریک یې ووالو چې د بمبیرای غوندې موټر تاو راته راکوشو ښځه خاوند ورته دواړه او سپی په غېږ کې د وینو ګندر اوچت د وینو ګنده او موټر رستو سیټ کې واچو او موټر لا بیا خپور زور پسې چرالم لیډی ریډینګ هسپتال ته کې جوړټای تراو ا ډاکټرانو ته وی چې د دې دغه وی دا هم څنګه به نه کوي ډاکټران ټول پر ټول شو په سپی چا ولا زخم مینځلو چا ولا سکول چا سوچ میں کولو دا دې د پاره اور په سرالم چې مالدام ما ته پاره یو سبق دا دیسی انګریزان چې سړی په موټر وای ته وتخ یا په موټر وای چې را کوشي سړی ته نه ګوري چې زخمی دی یا خوب شو خپل موټر ته ګوري چې خراب شوی خو نه دا موټر والا چې مړ شي نو تاسو دا شیخان چې او نیکان دا د کلی دا ولا را دغه شي څوک ولایت کرسی وای خان مرده نن خان مرده خان بنمري دا مونږ چې مرو خیر دی او که خان مرده نو مدمل قران تاسو هغه قوم
نو تو وایه چې د کوم قوم نظام زندگی داوی قوم به چرته دنیا کې یو قوم ګڼلی شي یا یو ملک به ګڼلی شي؟ عمر فاروق مخکې دی او ښځه ورپسې ده.